الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حال احوال خیونا کردار داغی بیان روانو دا اللہ پا توفیق سره، او پاخرنی بیان کی منگ دا خبر واضح کردی وا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با چی چا بورتا خبر کولنو آقا بورتا سنگ غلی ناسو، او دا خبر بے پس طریقی سره اوریده داغی بارکی خبر شیو و یوسو مثالون پی ما پیش کردی و آغا مثالون با انشاءاللہ کافی. آخرنی خبر دا شیو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با فائدہ من شعر و شاعری تا هم غوگ یا خودو، خو آغا شعر و شاعری چی آغا با فائدہ من و آغا با درن شعر و شاعری و انو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوتا غوگ یا خودو او دا بے هم اوریدہ. نن با انشاءاللہ یو نوی خبر بینو، او اگر دا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر و اتر و انداز دا آگا چا سر چی چا باتی تپوس کو یا بے اسر پیو مسئلہ کی بحث مباحثہ کولا، او دا شان انداز دا آگا دا مناظری گورا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود پیغمبر دے، خود امت سردار دے، او ہر پیغمبر چی راگل دے نو داگا دا زیمواری دے چی امت تا با دین واضح کئی. بیاد آگوی پا نقش قدم علماء روانی دا وارسان دا پیغمبرانو دی، نو پیغمبر علیم داعی دا دین بیانون که دا دوی همیشه پا معاشره کی رابطه دا دیر قسم خلکو سرده، و دیر خلق دا دوی مخی ترازی. کل یو مسلمان دیندار برازی خبری معلومات بکی، کل یو مسلمان گنانگار بی دین برازی پا یو خبری که با چیڑ کئی کئی دیشی یا بزان پو کئی، او کل یو کافر مشرک دا غصر با باس رازی کل خبر مناظری توزی. داد علماء زی مواری دا چی دوی با دا دی طول و خلق و سرا پا خا انداز بند خبر کئی. دیتا پا ربی که دی خبرو ترو تا حوار ہوئی، حوار حوار ما نصر زبا پلند تاسو دیسی پوکم، چی یعنی تراشی دیو کس خوالا و داغن تا پوس که یزان پوکی نو ستوی ساغوی، او یو ناشنا انداز که دا خبر اوشی دیتا حوار ہوئی سراک سب درکم، او مناظر خو واضح دا بحث مباحثا دا حجت قائم ولو دا پارا پا مخامخ کس باندی و دا حق دا واضح کولو دا پارا. او بیارتا دا خبر کوم چی دا عوام مسلمانان دا سنسا خبر دی دوی خو سحر اوزی مزدورولا و مخام رازی و پیسی کتا و پیسی برا، و رب العالمین دا دی دین دا حفاظت دا پارا دا سی سلی پیدا کردی چی دا گوی سحر و مخام دقا کار دی. دا سلو قدر پکار دے، دا منگ سر قیمتی سڑی دی بدے معاشرہ کی. اس طرح دین نہیں خبر چی پا قرآن بانی چاہ اعتراض کردے و سی اعتراضی کردے خمزی کے چرچی کے و گرز را گرز، خدا علم زموار دے چر دی اعتراض جواب ورکی. حدیثونو کی سوک گوتے وی سوک نوی سوک بے اعتراض کی اگر زموار دے تے پا شڑنگم نے خبر تیم نے. سوک رازی مناظری کی غیر مسلمہ یا کل پا مسلمانانو کی بیدتیان دا حق پرستو سر، او دی علماء و تا بڑی والی دوی دا مناظریم کئی دا کافر سرم کئی دا یہودی نصرانی. امخ کی روزو کمی و مناظر کتا دے کرسن نصرانی سر دے و عالم دا پنجاب، نہ گینٹی مناظر و مسلسل نہ گینٹی، صرف دا منزل وقفہ بکر آگلی دا چاہو تیز منزل ازم او دا خوراک سخاک معمولی، نہ گینٹی مسلسل دا غصر ناسو، او آخر اکید اللہ پا توفیق سر آگا مناظرے تھی او گٹل او آگا حق و تثابت کو نہ گنٹی آگا ناسی دکشان تا گنٹو گنٹو دنیا کی وقت تیرے تر سن خبر نہیں، آگا نہ گنٹی ناس تا دید پارا
چې د الله سبحانه وتعالى د دین د حقانیت چې هغه حق دی خو چې راښکارې کی دی عوامو ته دی مسلمانانو ته دی کافرانو ته نو دا سړی دی د معاشرې قدرمن خبره ما ده کړو چې د عالم سره هر قسمه حالات راځي کله یو مسلمان راشي ځان په مسله پوه کوي خو مسله څنګه یعنی څه خبرې اترې کوي د دې عالم سره یاره که داسې وشي او که دا وشي او که دغه وشي او که داسې دې ته حوار وایي مناقشه ورته هم وایي په عربۍ کې او موږ ورته پښتو کې داسې به ووایو بحث مباحثه یا خبرې اترې بله مناظره یي ښه مناظره هم کړی د کافر سره هم راتلی شي بیدتی سره هم راتلی شي مشرک سره هم راتلی شي نو ګورو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله چې به څوک رالو که مسلمان به و که غیر مسلم به و هغوی سره که څه اعتراضات و یا څه شبهات و یا څه سوالونه و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هغې جواب په کم انداز سره کو او دا خبره د عوامو نه مخکې د علماو دپاره دا درس اهم دی او د دعاتو دپاره کوم چې د الله د دین طرف ته دعوت ورکوي چې زده کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چې څوک به یې خواله رالو نو خبره به ورسره څنګه کوله څنګه به یې پوه کوو ځکه چې عالم د امت دپاره د پلار مثال لري او پلار بچی په ښه طریقې سره پوه کوي کله یو بچی د یو شیز په باره کې پنځه شپږ پیرې پلار نه تپوس کوي هغه بیا هم جواب ورکوي نه پرې خفه کېږي نه غوسه کېږي دغه شان عالم دی دی به د عوامو د سوالاتو د اشکالاتو د اعتراضاتو د شبهاتو جواب بکی ښه په سړه سینه ښه په ښو اخلاقو او بار بار ځکه چې دای کار دی دا نه ختمیدونکې خبره ده که اوس زه دا ووایم چې دا زما اخرنۍ خبره ده او سره نور قصه ختمه نه زما کار دا دی او بإذن الله حتی یأتیني الیقین چې څوک پورې له مرګ راشي د هغه وخته پورې دا زما کار دی چې زه به دا دین واضح کوم دا به بیانوم د اشکالاتو جوابات د سوالاتو جوابات نو داسې وخت نه شي راتلی چې زه ووایم چې یاره بس او الله دې موږ په دې دین باندې مضبوط ساتي او په دې دینداری باندې ښه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله چې به څوک رالو انداز د هغه د خبرو اترو او د حوار مناظرو له پکې هم راځو انشاءالله لکه نن سبا مناظرې هم ډېرې شوي دي ګورو چې نن سبا چې دا مناظرې دي آیا دا داسې دي لکه څنګه چې یو پیغمبر مناظره کوله د دې به هم پته ولګي یو غټ ادب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حوار دا او د خلکو سره خبر څوک راغی توجه د هغه سړي طرف ته چې څوک به راغی اوس ستا خواله یو سړی راغی ځان په مسله باندې پوه کوي ته توجه نه ورکوې او غلطه خبره راغی اگر که د ده سره اعتراض وي بیا به هم توجه ورکوې اگر که د ده سره شبهه وي اگر که د ده سره هر قسمه خبره وي خو دی راغلی ستا خواله دی چې راغلی دی بیا به د طرف ته توجه ورکوې حالانکه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامه طریقه وه عامو خبرو کې هم خو دلته یې خاص ذکر کوو لکه ابو رفاعه رضي الله عن مشهور رواية بصي مسلم كي وانتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يخطب زاد پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواته ورا سيدما أو خطبة كورا يا دا جمعي خطبة أو يي تقرير كو عام وما وطيتي يا رسول الله منسكي وي يقول يعني دا علم خواله قسم قسم خلق رات ليش د پیغمبر خواله قسمه قسم خلق راځي دوس د خطبه په دوران کې صبرې مونږ کوجه خطبه ختم شي یا تقریر ختم نه او یا رسول الله اے د الله پیغمبر رجل غریب زنه آشنا سره یم بیا لکه کی آشنا نه یم جاء يسأل عن دينه لا يدري ما دينه د دین په باره کې تاسو کوم دین راته نه معلوم نه دین څه ته وي فأقبل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم توجه کړ را کوشو وترك خطبته هو خطبه به منځ کې ودرول وانتهى حتى انتهى الي ترديش ما بشرا ورشدو فأتي بكرسي يو كرسي راولا شو حسبت قوائمه حديدا چې لاګه د خپې د وسپونو نه جوړي فقعد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بي پیغمبر صلی الله علیه وسلم کیناستو وجعل يعلمني مما علمه الله او بي مات آغا سأخوج سورة الله وليو ثم أتى خطبته فأتم آخرها بي الارخ بل آغا خطبه پورکر داخر پوري كورة پیغمبر صلى الله عليه وسلم توجه مستفتي چراشي مستفتي يعني سوال كون كي او بي چراغ سوال يعني دسناشنا سوالو
وی د دین په باره کې تپوس کوم دین راته نه دی معلوم چې دین څه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم توجه ورکړه، بلکې علما په دې اتفاق ته چې څوک راغی د ایمان په باره کې تپوس کوي او اسلام کې د داخلېدو دپاره تپوس کوي، نو دله به جواب په هغه ټیم ورکړي. توجه د هغه طرف ته پوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړه. بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کرسۍ کېناستو، دا یو پیر سوال هم شی او مانه اعتراض په شکل کې، ته په کرسۍ باندې ناستې درسونه کې بزمه کولې نه کېږي. نو دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کرسۍ دې دپاره ناست و چې دا باقي ملګري هم د هغه دا خبره واوري او هغه ویني. کله بیانوونکی سړي ته ښکاري نو خبر اثر ډیر کوي. د دین دا ثابته شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله به څوک هم راغی حوار خبرو اترو له، نو هغه به سجل کو توجه به ورکول هغه طرف ته. بله دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته غوږ یېښودو خبرې ته، دا که کافر یو که د مسلمان، دا نه چې ستا خواله کافر راغی زه د کافر زویه ستا خبرې زه سره اورم، زه هندو زویه او زه یهودی او زه نه خبره بوله پوره اوري. او په دې کې ما تیر شوي درس نه او تیر شوي درس یا د هغې نه مخکې که تیر شوي درس په هغې کې موږ دا خبره بیان کړې چې عتبه ابن ربیعه مشرک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلی و، یاد دی ته که نه؟ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته آیتونه واورول. هغه راغلی و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ډېرې خبرې وکړې او هغه ورته غوږ یېښودو. د دې نه فایده سره وته زه واقع به نه بیانوم، که چاته یاد ډېره ښه ده او که چاته نه یاد هم ډېره ښه ده، ځکه چې درس دوه مخکې ما بیان کړی. یو فایده دې داره ووته چې دا د داعي او د علم دپاره تعلیم دی چې ستا خواله څوک راشي نو د هغه خبرې ته غوږ ږده. بله ده چې په دې کې فایده دا ده چې اول د هغه خبره واوره نو جواب به صحیح ورکړي. لکه اوس ستا خواله یو کس راشي په تا اعتراض کوي، کافر دی، هندو دی، هر شی چې دی، یا مسلمان دی، راغی تا سره بحث کوي، هغه تا ته دا ووایي چې یاره زما ته دا اشکال دی چې دا مسله دې سو نه بس صبر وکړه مسله ته خبر پرېږده، ته جواب نه شي ورکولی چې څوک ورته د هغه خبره نه اورېدلې. او ځکه اسمعي وایي من علامة الاحمق، د کم عقل سړي یو نښه دا ده الإجابة قبل استقصاء الاستماع، جواب ورکول مخکې د خبرې د اورېدو نه دا د کم عقل سړي نښه ده. ته صبر خو وکړه که نه دی به دې جواب کې څه وي، د ده دا خبره واوره همدغه تفصیل کې به ته ښه جواب میلاو شي. نو ته هغه ودرې نه نه صبر وکړه نه صبر وکړه، د ده خبره ټوله واوره. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته وه که نه چې را عتبه چې کومې خبرې کوي دا باطلې دي که نه وه پته وته، پته وته بیا هم ټولې واورېدي. او چې کله د خبرې نه فارغه شو نو بیا ته تپوس هم وکړو اقد فرغت یا ابوالولید، خبره ختمه شوه ابوالولید، یعنی بیا ته تپوس هم کوي. دې ته وایي د خبرې اترې طریقه دا ادب یې زده کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. او چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدرسې ته نه ورغلی که نه ورب الکعبه که ادب د پکې راشي. ادب نه په انګلیش راځي، ادب نه په ډېر مال راځي، ادب نه په ډېر اوچت نسب سره راځي، ادب نه په ښایست سره راځي، ادب او پوره ادب څه نه څه ادب به د پکې راشي، خو ادب او پوره ادب دا د هغه وخته پورې په سړي کې نشي راتلی چې څوک پورې قرآن او حدیث ته رجوع نه یې کړي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جون یې نه یې مطالعه کړی چې هغه کې څنګه ادب. ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته ته فارغه شوې؟ جواب دې دپاره، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم غواړي چې ګوره دې نه بعد زما د خبرې نمبر دی او ستا د اورېدو نمبر دی. ختمه شوه ستا خبره؟ هغه وایي او چې ختمه شوه نو اوس ابوالولید زما یې د غوږ کېده. څومره ښکلی انداز دی، څومره ښکلی طریقه ده. نه نن سبا چې را مناظرې دي د مسلمانانو په دې منځ کې کېږي خبرې ته غوږ کېږي زمونږ اتلسم دلیل واله او هغه د هغه ځینه وایي زما دویشتم واله او ته دې شه وروځه او ټوپک به راوړو تماچې به راوړو که مور پیدا او که د پلار نه دا تاسو مناظرې کوئ دا ستاسو طریقه ده د خبرې ته دې پرېږده چې دې اول خپله خبره ښه پوره وکړي بیا د هغې نه بعد ته ښه ښکلی جواب ورکړه ته هم ښه ښکلي په ارام خبره وکړه. ځکه دغه وایي دا هوښیاران عربي كده مشهورة وينا داوي تعلم حسن الاستماع كما تتعلم حسن الكلام. لكن دير خلق دا كوشش كي ما دا خبرو خا اندازي ازدكري
خدا نه ایزدکی چی دا اوریدو خ انداز میم ایزدکره صرف خبر کول ندی کنه تبا طول عمر تبا لیگه غگیگه با بلسوک بخبره نکی بل بم خبره کی اگل بم مجال ورکی دا خبر خا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسی دا فائده مخی ترالا اگه تووی وی افرغت یا ابو الولید ابو الولید تفارغ شوی نوم وتوانی کنیت وتوی حالا که داغ نوم عتبه دی و پیغمبر صلی الله علیه و آله ابو الولید وی دایو ادب دی د خبر و ترو د محاوری عربو که دا عادتو چی نمخامخ سلی یعنی قدر بیکو نو داغ کنیت بیاگستو لکه سنگ چیزمون پختانه دا ادب نمونه وی خلکو ته عرب کنیت وی ابو فلان ابو علان ام فلان دا عرب وعدت نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر تونوی جا عطبا کسی دی ختم دیتا قریش و مشر دی دا سردار دی ابو الولید و استاذ و خبر ختم شو ذکر زدی اکثر دی دعاة و علماء و ملگرو تا دا خبر دیر کم چی چی سو پوری زماو ستا پا دعوت او پا بیان کی دا سپینگیری او دا کشر او دا مشر او دا زنانا او دا ماشوم فرق منگ نی کرده آگا وقت پوری زمان بیان اثر نکی وسیو سڑی دیتا سر باز که سپینگیری نمانی مسئلہ تو تا قرآن و حدیث دلیل بیانو اگر تو زمان آخواشت تاسو نمانی نگا تا بیاده بی دا سپینگیری دی دا مشر دی دی پا طریقه پوکا دی پا خبر پا خیستان دازی پوکا که پوشو دی رخا که پوکا نشو تا حجت قائم کو که نور سنشی که نه که نور سنشی ام دقا سپینگی ری با پا یوزی که ویوی که مسئله والا نمانم که نمانو خو خد سلیز ویو نرز ویو دا نرز ویو دا سلیز ویو عدب پکی و احترام پکی و دا هر چه مخت بوردانگی نه دا علیم مخت وردانگا دا مشر مخت وردانگا بیا مشر سی باقی سپینگیری نه لکه وسیو سڑی دا علاقه که ولی اللہ عزت ور کرده حکومتی مشر ده یا جیدادی دیر ده مشر ده یا عرص چید تا دسر چی خبر کم دا اگه بیو انداز بی اخفل تا جوڑه ایتا دا سر کین و دیسی خبر رکی لکه سنگی چی دا عام و سر کم منا نور سوی دا چی نه دا تقوان و نه دا دین نه خبر دی منگ دا نیشو کوله منگ دنیا پرستو تا دب مدب نکو زم بدا سی تقوادار کی دا دل تا چی ناسته دا مخامخ پیغمبر تا دا گوره مسلمان ام نده گوره دا سده مشرک ته او تا دا مسلمان سره لگیه خبر با پا عدب و پا احترام که ستاکار دا خبری بیان ده ما وستی ما سوکتا منزی که ایتون ویدام ام دیده پاروی ای موضوع سره برابر و ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسنه ای پیغمبره ربلا د خپل رب دی لاری ته خلق په حکمت سره په خیستا انداز و جادلهم مناظری ته کبکی ضرورت راغې مناظره مو که خو بالتی هی احسن هغه هم په خیسته طریقې سره کی نو ادب او ادب ها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حوار خبرې ترې یو پیر د جبریل علیه السلام سره هم شوې و سړی چې جبریل سره هغه څه خبرې ترې شوې اگه دی شیو چی دا عمر بن خطاب رضی اللہ اگه مشہور حدیث تے حدیث تے جبریل مشہور بدے دے جبریل علیہ السلام را گلے ہو دا یو تپوس کون کی پا شکل کی اولی را گلے ہو تپوس کون کی پا شکل کی چرا ملگری پوک خور را گلے خود تپوس کون کی پا شکل کی پیغمبر سر حوار کڑے دا ستا ہوئی دا ستا ہوئی دا ستا ہوئی اس انداز دا پیغمبر تا گو عمر بن خطاب ہوئی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلی ورز ناسو جماعت کی یو سڑے را گئی چی تک سپین جامعہ چولی شدید و سواد شعر او دا ویختے تک تورو دا سپر سا اثرات پی نخ کاری دا عجیب داو او نمنگ کی چا پی جندو اس کے دا مدینی سڑے دے ہمو خوی پی جنو دا خو دا مدینی ام ندی کہ باہر نرا گلے نو خو سا خڑ پڑ بوئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے نیجدی کینا سو تردی چی خپل زنگنانی دا کد زنگنان اسر والا گوار ووضع کفیه علا فخیدیه او دا خپل لا سنے پا دی خپل ورنانو کی خود دا عدب دے خوا ازدے کے استاز مخ کی خلق سنگ کینی دا باز دا سپراتی تا بیچی پا چے والا سپراوڑا گواری او بالخ
او تپوس تیم کول غواړي کې د ملادي دړ کین چې بدل ورسته چاپی کو درس نه بات مشرانو سره او د استادانو سره ادب داري چې مخې ته وا وخېسته انداز سره کیږي پی غزول ګډوډ پریوته یو الا د چې معذوري سره وزري وسري اسکا بیمار دی مشر دی سپینګری اسکا برنه هو بغیر عذره وزدلت ګور ادب یزدک وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې یا محمد اے محمد صلی الله علیه وسلم اخبرنی عن الاسلام د اسلام څه ته وای پیغمبر صلی الله علیه وسلم شروع کړ اسلام دی ته وی دا حدیث موږ بیان کړی زغه تفصیل نه بیان اسلام دی ته وی دی اسلام اگر کانو ته بیان هغه ته صدق ته د دې رښتیا اسلام دی ته وی ادب ته ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ادب د جبرئیل علیه السلام یعنی چې تاسو خپل یو سړی راغی حوار له بحث مباحثه له تبوسونو له ځان ته رانږدې که ابلوز مې دی مولانا ویډیو کته خلکو ته مولانا جوړ کړی خو مولانا ځکه چلته زموږ په ملکونو کې خو مولانا سړی ډېر زر جوړي نو یو کس رامنډې کې دغه سره لاس میلاوی دی تو او هغه نږدې راغلی هغه لاسونه هغه دقه شان پاتې شي دا ته تصویر د څه پېښ کې دا ته دا وایي چې زه داعی یم زه تبلیغ کوم زه دین بیانوم ستا دا انداز دی چې یو سړی ستا خواله راورسېدو او اوس کله داسې کېږي ګڼه ډېره ده او خلک ولاړ دي او هغوی زه لاس نه شم میلاوی ټولو دا زموږ سره هم شوي خو ناممکنه ده یو سړی ستا خواله راورسېدو تا ته یې لاسونه هم دقه شان پاتې شو او ته ورته ځه دا طریقه نه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کس ځان سره کینو جبرئیل علیه السلام دی خو دې د څه په شکل کې سړی په شکل کې راغلی دی ته پوس کوي ځان سره کینو بیا ولې جواب ورکو پاره هغه وی صدق ته رښتیا دی عمر بن خطاب موږ چې دا عجیبه خبره سوال هم کوي او بیا وی رښتیا دی مو نو ته پوهېدل نو ته څنګه وی رښتیا دی خو دې خو نه خبر چې جبرئیل خنو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هم دا نه یا بیا دبا نچیره ته پته ده او صدق ته نبی ده ته پوښ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته ده چې دا دې راغلې خلکو ته تعلیم ورکې د دین به دې ایمان ته پوښ کو به دې احسان ته پوښ کو به دې قیامت ته پوښ کو قیامت به کله راځي وی ما ته پته نشتی څنګه چې سوال کوون کی ته پته نشتی د غشان ما ته پته نشتی دا حوار بل ادب دی جری کوم مسلین نه خبر وای زنه هم خبر زمنګه معاشره کې الله دې رحم وکړي ډېر دعات او علما او کله پرې د بیا موږ سره سبق ویلې او سرټیفیکیټ یو سره یو ډیګری نه چې ګیره غټه کې دې چاته نشي ویلې چې ماته پته نشته چې صرف ګیره غټه د ځان لاغه مبتی دی چې د دې خلې نه به دا ټکی راو نه باسي چې ماته پته نشته بلکې کله کله باز موږ لیدلې بیا ادب د علماو سره باس کې د عالم تم دا نه وایي چې زه په دې مسله ګورې پوه نه یم د عالم په مخ کې هم ځان کمزورې نه ښکاره کوي چې زه نه یم پوه نو بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قیامت علاماتو بیا ملګرو ته وایي دا جبرئیل راغلی او تاسو ته ستاسو دین هو نو دا اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده چې سوال دې کوي څنګه یو ناشنا حوار بحث مباحثه شي و خبرې ترې دی و بانډه چی سره ډېر خوندوره واقعیت ایمانی علمی هر قسمه فایدې پکې دي انس بن مالک رضی الله عنه وی چې نهینا ان نسأل رسول الله صلی الله علیه وسلم عن شی الله موږ منع کړي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه به غیر ضروري تپوسونه نه کوي سورة المائده کې دي نو هلته د صحابه کرامو زړونو کې به ډېر تپوسونه غریبغري ناسو خو ډېر باادب خلک چې الله منع کړي چېرته سوال نیم به وکړو دا مې یو ادب زده کوي ښه یو عالم یو داعي ابه تنګی م نه ډېر مناسب وخت کې سوال دوه څه خبره نه ده سړی ونښلي په مخه ټلیفونونه په مخه میسیج او بیا چې راته دا ووایي کله بعض ماته میسیج راولېږي ماته خو میسیج ډېرې زیاتې راځي په سوونو سوالونه او ټلیفون نو بس پکې ماته دا ووایي چې ته لا ځان ته عالم وایي او دې تکبر ته دې ووایه یعنی موږ کې انداز او ادب د دې نشته چې یو عالم نه به تپوس څنګه کوي او داعي نه به تپوس څنګه کوي
بل دې خلکو دا مطلب دی چې دوی ټیکه دی اغستې دا موږ ته پراته دي. مازیګر به موږ ته ورځه ټلۍ وته وا ور به کولوی یو پیاله چای ورسره هم څکا سوال تیم کوه بیا ماښام که دې زړه وشو ټلیفون کوه د شپې ټلیفون کوه د ورځې کوه دې خو ناست دی ته دی هر چیز زه یم نو زما خو بچی دی زما خیټه ده زما دنیا ده زما مزدوري ده زما ملګري خو دا چې دی دې دغې ته پروت دی بس. نو صحابه کرامو کې ادب و د ادب و ته الله ښویلی و ډېر تپوسونه نه د هغوی زړه به راډکو خو د پیغمبر شاګردانو د هغوی سره به سوالونه څنګه نه و او ځکه عبدالله بن عباس ته چا تپوس وکړو تا دا علم څنګه زده کړی ډېر وایي ځکه چې الله راله جبه راکړې ده تپوس ډېر کوي او تکړه شاګرد تپوسونه ډېر کوي دا زموږ تجربه هم ده دا چې په څه نه وي پوه ده سره سوال نه وي دا سوال ورسره ولي نه وي ځکه چې دی پوه نه وي سوال د چا ذهن ته راځي چې پوه شي چې اوس پوه نه دی دی به سوال وکړي اخو په سر خبرې واوړې دي هغه څه سوال کوي فكان يعجبنا ان يجيء الرجل من اهل الباديه زمونږ به دا ارمانو چې د بنډچیانو نه څوک رالی او د پیغمبر نه یې تپوس وکړه او موږ اورېدې هلته بنډچیان خو سادګان دي خو دی نه خبرې چې ډېر تپوسونه به نه کوي خو رایې خپل سوال کوي او صحابه کرامو د علم د زیاتېدو دی شوق ته وګوره غواړي چې څوک تپوس وکړي او موږ جواب وکړو وی موږ ناسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ورځ په جمعات کې یو کس راغی بنډچی علی جمل په اوښ باندې سورو فاناخه فی المسجد ثم عقله د جمعات په ګوټ کې دننه اوښ ودره ویتړو بهر نه دی ودره او دا دلیل دی په دې باندې زه به ته مزمز کې فایدې ذکر کوم چې د حلال څاروي میچازي باقي دی که پلیتي دی څه دلیل چې پاکي د اوښې جومات ته دننه راوستې ښه دننه راوستې اوښې ښه ښکلی ودرو او دا سړی چې کوم راغلی و د ده نوم و عبدالامام ابن ثعلبه نور روایتونو کې شته رضی الله عنه دا ډېر برکتي انسان و د ده برکت به واورې دا بانډې چې ساده سړی دی او په غوږ کې دا خبره لګېدلې ده چې داسې پیغمبر راوتی دی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه یو کس د دوی طرف ته تللی و هغه دا خبره دې ته وکړه نو دې تحقیق کړل د هغه لرې دنیا نه را روان دي داسې خلک تپوس کوي چې راغی نو یو خو یې اوښ دننه ودرو دویم ایوکم محمد صلی الله علیه وسلم هغه محمد وي تاسو کم یو دی دا بانډه چی دی ځکه دی ادب نه دی خبر نو پیغمبر ته محمد نشي ویله مخامخ دا به صرف جبریل علیه السلام وي یا به بانډچیان وي او یا به اهل کتاب به وي یهود و نصارا والنبي صلى الله عليه وسلم متكئ بين ظهرانيهم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې ملګرو په دې منځ کې ناشې ډډې لګولې وګوره د پیژندونو چې دا څوک دی دا عجزي ده ښه یعنی ملګرو سره داسې کېناسته چې بهر نه نوی کس راشي او ته یې نه یې لیدلی چې هغه ته پته م ونه لګي چې دی پکې کم یو دی دې ته عجزي وایي دا نه چې د هغه خپل یو تخت و یو عرش و د هغه او په هغې ناست و او نوکران ورته ولاړو لکه څنګه چې د عجمو طریقه وه د کسرا او د قیصر او د بادشاه نه نه ببوز یې وته نه نه د هغه دا نه و خو عجز دی انسان په ځمکه د ملګرو سره ناست و هغه ورته وایي هذا الرجل الابيض المتكي دا سور سپین سړی چې ناست دی په دې منځ کې دا پیغمبر دی دغه کس ته یې ته خواله راغلی راغی دا سړی ښه را نږدې شو نو اول خو یې محمد وی ګوره بیا وایي ابن عبدالمطلب د عبدالمطلب زوی وی اوس یې د نیکه نوم واغستو عالم به سینه پراخه ساتي ما ته اوس څنګه قسمه قسم حالات به راځي تو به دې غوسه کېږي نه عجزي ای د عبدالمطلب زوی وی دا دلیل لی بودی بانی چی نیکم پلاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی نشنا اخلاق زار و قربان داگا ناو لا دیسو زمان ملاقات با جنت کیو کی وی قد عجب توک سوال کوا جواب می در کرے زی ماہ عبد المطلب زوی زی آسڑے و توی دمام وی انی سائلوک زی تپوسو نکو ما زی سوال لراغلے زی تپوس کو ما اگو توکا
خدا ده چه مشدد عليك في المسألة زمان مسألة قولي ديري سختي دي فلا تجد علي في نفسك نو خبرانا نشي جرت بره ده عدب بدي بانده چه كيو خا چه كلا تاتا پوتا ولگي چه زمان ده سوال ده سي حياناك كنتا كي ده يا لك سختين اول عذر بيان كعالم تا شيخ سي محترم حيا دي ستاسو استرگو خلقا يو مسألة ده شيخ سي محترم خبرانا شي زرته دغه نه کې واسي یو مسله ده دا طریقه ده ته پوس دا بری باندې چی کې ده ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته سل عما بدالك اے چې سنگ سوال دی خوخي کوي که سخی که نرمی که هر سنگی دی توی ادب د حوار د خبرې ځکه دې دین زده کول راغلی دی ها سوال شروع شو حوار بحث و بحث خبرې ترې یا محمد اے محمد صلی الله علیه وسلم اتانا رسولک ستا استازی را گلیو زمان تربتا تا کسرا لی گلیو فزعم لنا انک تزعم ان الله ارسلک نو آغا دا دعوو کرا چی تدا دعوو که چی اللہ ترا لی گلیو دو زیر پیغمبر سر خبر رکی کھا یو ریویت کی دیس رایی چی کل دا دعوی چی زر سوال کوم خو گره سخ سوال بکوم پیغمبر در لگولیو دیسی که ناستو وی چی سنگ سوال دی خوخی کوئے نیر شو تا چی کم سوال دی خوخی کوئے اللہ اکبر دی سی سڑی خوال در آگلی چی دا غصم سینہ دا اللہ تبیلی دی علم نشرح لک صدرک آیا منگ سا سینہ وی ندر پر آخر کڑی ندر کوراو کڑی دا غصر دی چی اللہ دا زمزم پو بو بانی انزلے دی نو چی دا دسر سبر نی او ده سر خیستا اخلاق نی او پا دک ادب نی نو پا چاکی بی بیا بی بل چاکی خسوال شروع شو و یو کس تارا لگلو او دعوی کولا چی تب پیغمبر دا اللہ اگو تی صدق اگر اشتیا ویدی بانده چی دیمام رضی اللہ اندر دیر لری نراتاو شو سو خیارو گره خا حالانکه دا بانده چی اندر علم نو دا ادب نا اکثر لری خدا دیر یو ناشنا انسانو وی فمن خلق السما دا کم زینا رازی گور وی دا اسمانو نیچه جو کری یا گمبر تووی اگو یا اللہ دا با اللہ جوڑ کری فمن خلق الارض دا زمکا چا جوڑ کری اگو یا اللہ اس کے دا سوال لچانو کی چی زمکا مڑا خواشا صحیح سوالو نکو دا منگتا پتہ نیچی چا جوڑ کری نا نا دل جواب ورکو دیو مسئلی رازی وی فمن نصب هذه الجبال وجعل فيها ما جعل ودا غرونا چاو درولی دی او بدی غرونا کی جرا سدی دی پکیا چولی اگو تی اللہ سبحان اللہ ورتوی فبالذی خلق السماء وخلق الارض ونصب هذه الجبال نوم د دق اللہ پا نوم دل قسم در کوم چرا زمکی پیدا کردی دا اسمانون پیدا کردی دا غرونا ودرولی دی اللہ ارسلکتا اللہ را لگلی ناشنا سڑے دا تا پوس پا سمرا خیستان دا سمرا سادان دا یعنی قسم والا ورکی دا اللہ پنوم تا اللہ رشتے را لے گرے اگو تی نعم زبا اللہ را لے گرے نو بیاو تو یہ تا چی کم کس را لے گلے واغوی چی پینزم منزول مکوی دا شپیو دا ورزی اگو تو یہ صدا رشتے ویدی وی فبیل لذی ارسلک باغا اللہ دل قسم در کومتے چرا لے گلے اسو گر کمی مرحلے تا وارد اولی وہ تدیسی نہیں چی قسم دل داغا اللہ پنون در کوم چی تیرا لے گلے زکی چلا یقین نشتی نا اول سوال دسے دے قسم در کوم داغا اللہ پنون چی اسمانون ازمہ کی پیدا کردے اسو توی داغا اللہ پنون چی تیرا لے گلے زکی چلتا جوابو شی چاو اگر آلے گلے اللہ امرک بی هذا اللہ ویلی چی پینز منزو نکوی نو اتا چی کم کس را لے گلو آغاوی چی ان علینا زکاة فی اموالینا دے مالک با زکاة مورکوی جی رشتہ ویلی نو یہ دقا اللہ پا نم قسم در کم اتا چی را لے گلے اللہ امرک بی هادا اللہ دا زکاة ویلی اتا نعم اللہ ویلی و اتا چی کم کس را لے گلو آغا بلا داموی چی ان علینا صوم شهر رمضان فی سنتنا در رمضان دمی شروع جیب نیسو تی رشتے ویلی دی وی بیاد لکھ قسم در کوم داغا اللہ پا نمچی تیرا لے گلے اللہ امرک بی هادا اللہ ویلی جرو جیبنیس تی آو نو یاغا منگ تداموی چی ان علینا حج البیت من استطاع ایلیه سبیل حج بکی کتاقت تی وی رشتے ویلی دی
شي دايوتوي ثم ولا بيا رواج قبل تحقيق يوكو او رواج ساده سريري يسو تبوسون لراغلو سبو ناشنا اندازي تبوسون وكلو مخامخ ناس وطاق انسان دي جاغا ومخلوقاتو كي بهترين مخلوق تي او چه كل روانشو بدي خبل اوخ بس دي جمعات كي ترى لي وي والذي بعثك بالحق ده بدي تلوت نوكي وي باغا الله مي دي قسمي جي تيب حق سر علي قلي ده سچي دراتوي نبي سكموم ونبي سزياتوه هم دقة شان بكم سنة درات الميليج پیغمبر صلى الله عليه وسلم إن صدقا ليدخلن الجنة كدا سره رشته بده اخبال خبره كي ده بجنب تسي ده حدیث امام بخاري امام مسلم راوله نلار پا اخبال اوخ بسيو اوخ روان کو يو حدیث كي رجاقه امام احمد راوله عبدالله بن عباس روایت تي عبدالله بن عباس وي لار پا اخبال اوخ بسي ده دمام نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان یصدق هذا ان یصدق ذل عقیصتین یدخل الجنہ دو چونٹی چکڑی دی کدی رشتہ ہوئی دی با جنت تیزی اگر ویختہ گٹو ملاغی نسو چونٹی کڑی وی کدی چونٹو والی رشتہ ہوئی دی با جنت تیزی لارک پل اوخی ازاد کو روانش قوم لور اگر قوم دمام را لے گلے تحقیق طول را جمش لکو دمام را گلے دمام را گلے چی سنگ را کش و طول دی خلی تا گوری چی سبا وی بئست اللات والعزا دا اللات و عزا بود دا اس کار ندی دا منگ سر زنان قیسی جوڑی کلی چی دا سی یعنی دی بازو تبا تبا کلون و قرآن و حدیث بیانه و ایمانی نزیتی نبا کی تقوی رازی دا گوری سو سوال کردی دی اور آگا لیتی اگو تی مح یا دمام دمام خلیلا خلی دی بند کدا تسبا گڑو رو سر شو اتق البرس والجذام اتق الجنون ويريغا برغي بدباني مرز بدباني راشي لي وني بدي كدا بوتان بقر ودو سيشو اغاو تي غرق شئي فاللامي دي قسمي دنو ندا بوتان فايدة وركي وندا نقصان وركي اللّه پیغمبر را لي گلده كتاب را لي گلده او ما رت اخبال خبر وكرا او زمان ووري وإني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. زعما خدا خبرات ما خو إيمان راوليتي. الله أكبر. ده دمر بركتي سريري. عبد الله بن عباس وي فوالله ما أمسى من ذلك اليوم وفي حاضره رجل ولا امرأة إلا مسلمة ده سهر ده دعوة وركو قومتا او ما خام چی پا دی خلقو باندی راغی نو که سڑی دی که خز دی که ما شم دی که لوی دی که سبین گیری دی طول مسلمان آنو طول مسلمان آنو دیمام دسی دعوتو کو دسی حق بین کو طول قوم مسلمان شد ما خام چی را تو طول مسلمان زکر عبداللہ بن عباس وی دا پیغمبر خواتا دا قومونو استازی دیر را گلی دی خود دا امام رضی اللہ پشان غور پکی منگ ندی دیر اللہ پکی لوی برکتا چھو لیو خبر اما دا طول قسمی دیر پارا بیان کرده دا امام چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی انداز تاو گورا عجزی دا ملگرو سر اقشان ناست بیاد آگا دی سوالونو تاو گورا دا عبد المطلب زویا و اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا نومون والالی و کلدنی کنو او تا پتا جدا سڑے لا خبر ندی دے پوکو الواری پا خیستہ اندازی پوکو سمرگٹا فائدہ تور قوم مسلمان شو بلا فائدہ پا کی دادا سبحان اللہ الجواب علی قدر السؤال چی سمر سوال دنے کی گی دور جواب ورک او مخامق سڑی تاو گوری چی دسر سمر جواب آگا لائق تھی پیغمبر جواب صرف پسے کی اور کرے نعم صدقہ آو رشتے ویلی دی زمگا کس نعم آو اللہ زرالے گرے آو اللہ ویلی دی آو اللہ ویلی آو اللہ ویلی دی بس او دکم سن آشنا سڑے او دا دیمام چی صرف پا نعم او پا صدقہ دا دی طول تحقیق ہو او لارو دعوتی شروع دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا حوار طریقہ ویز دے گئی دا دا خبر و تر انداز
یو رس بسی یو کس راگا ابو امام رضی اللہ عنوی وی زوان لک دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال راگا منگو سر ناسو وی یا رسول اللہ اذن لی بالزنا مال اجازت رکز زنا کو فاقبل القوم علیه فزجروه قالو مه مه تول قوم متوجیشو غلیشا غلیشا تسب کروڑو سر شوی دا پیغمبر پا بیٹک کی داگا پا مجلس کی تسب زنا کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی ادنو دے ورش رہ زمان خوال دا دب دے دا حوار دا خبر تری دا پو کولو شڑے ہما دا بعض علماء دعات یا دینی طبقا دا بیدین دا زن نسکی وی شڑی نا دن تب اوسو کا تم یو وقت کی با بیدین وی وی او من بانیم یو وقت دی شرا کرے نخوص آگا وقت پا دا باندی دے کرے دیرا نجدی کول گواڑی دے پو کول گواڑی دسرا خبر کول گواڑی کی نوزان سرا وی اتحبه لی امک دا زینا دا مور دا پارا خواقی چی سکستا مور سرا زیناو کی اغوی لا واللہ جعلنی اللہ فی داک نا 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 اللہ می دیتان قربان کی دا مور دا پارا خواقی نخواقی قال وللناس يحبون ولأمهاتهم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلقیم دخبولو میان دو دا پارا نخواقی افتحبه لابنتك ده خپل لور ده پاره خوخه نه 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 وی پالله می دي قسمی الله می دي تانه زار او قربان کی خپل لور ده پاره نه خوخه نو یه خلکیم ده خپل لونو ده پاره نه خوخه ده خور ده پاره نه دقه جواب ده ترور ده پاره نه ده خاله ده پاره نه نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده اگه پا دی سینه لازکی خودو وی اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه یالا گنایو بخا زره پاک دا عورت حفاظتو کا یو رویت کرده چی دا غالکوی دا زوان امام احمد دا رویت روڑه وی دا پیغمبر خواله چرا تلم زینات مزلکی دو چرا پیغمبر خواله تلم که دا زمکی پا دی مخمی و کار بدی شناغ زیناو سمر بخستان دازی پوک سمر بخکولی طریقه اگر زوان زن سرکی نو دا خود امت مستقبل ده دا خود سرمایه ده او زای کول خوی نش او دا غدی ادب تو گورا دا غدی یعنی احترام تا چیس پخستان دازی پیغمبر سر خبر اکڑاو بیالا دا گورا دا پیغمبر سر سلم طریقه دا سمر خیسته طریقه سر پوک چی سنگ تغواری چیستا خور مور لور ترور پا عزت کی پاتی شی خلقوں گواری چی لگویا کہ پا عزت کی پاتی شی ولی زکر جی تچی بل چا سر زینا کیا خو یا بدا چا موری یا بدا چا لوری یا بدا چا خوری یا بدا چا تروری نو تید آگوی دا پارا گواری وزان دا پارا نگواری داد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ و ملگری بے پوکول او زکر اللہ سوئی فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك پیغمبر وی دا اللہ پر رحمت سر تدویت نرم شوئے و کچر تتسخوئے وی او یادی جب سخت وی دا صحاب کرم و طول تانا تختی تیری دا خو اللہ تاکی نرمی اچھے ولی دا وزکا مخ کی منگ سر حدیث تیر شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رضی چی انہو لیس بفض ولا غلیظ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخوئے نو سخ مزاج نو دا بدو ببدلکی بے بد نکول دا بدو ببدلکی بے سلی سر خکول نو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ و دا سیشی دا حوار دا خبر و ترو دا آغا چا سرہ چی اگر اگل دے زان پو اکی پا دین باندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مناظرہ خبر اترے و مناظرہ عنوان ما تاستا با اولا کی ویلو چی دام یو خبر ہے دکا پا اولا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرت گورے مناظرہ دی دا پارا ندکڑی چی خپل زان راہ کارکی اگر چی کلم مناظرہ کڑی دی دا پارا کڑی دی چی اللہ دا دین راہ کارش دا دب دا مناظرہ دی دا پارا منہ چی انہیں سبا کوئی وصر نوم سر لکلے مناظر اسلام پا دو ویڈیو گانو بانی دا سرین سے جوڑی چی مناظر اسلام او آگا دا زوان زویم دانوی چی زمان نوم سر دا ملک ہے لیکن دا اسلام مناظر جوڑی دا سیسان کار دا
په دوو مناظرو ته مناظر اسلام جوړ شو دا خبره ټولو ته ده که هغه سلفي دی او که حنفي دی او که شافعي دی دا د خپلو نومونو سره دا مناظر اسلام او محقق زمان او شیخ الاسلام دا نومونه ځان سره مه لګوئ او که څوک یې ولګوي نو په هغه رد کوئ منګو رب الكعبه که چارې زمونږ د نوم سره دا ولګو کړی چې مناظر اسلام یعنی زه چې یاله دا ځمکه وچاو دی او زه پکې دننه ننوتې مناظر اسلام څومره لوی لقب دی یا شیخ الاسلام او علام او فهام او امام امام العصر د زمانې امام دا زیاتی دی او علماو له پکار ده چې په دې باندې رد وکړي چې زمونږ د نومونو سره دا مه لګوئ بله دا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مناظره کې دویمه خبره څه وه یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې مناظره کې د خپلو ښو اخلاقو نه چرته نه دی وتی لکه تاسو مناظرې لیدلي سړی په اوله کې سوړي بیا څه شي اخره کې بد اخلاقي شروع کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څنګه دی ته قشارو که دا یهودی ناست دی مخې ته که نصرانی ناست دی که دهري ناست دی که هر څوک دی د پیغمبر درون خوی نه بدلیږي او ځکه دا یاد کوي چې اصیل سړی که نه اصیل د حالاتو سره د ده خوی نه بدلیږي کم اصل سړی د حالاتو سره بدلیږي مالداری سره بدلیږي غریبۍ سره بدلیږي چې عزت ورته میلاو شي بدلیږي چې لږ نومې وشي د هغې سره بدلیږي خو اصیل سړی نه بدلیږي که دی غریبي هماغه دی که دی مالداری هماغه دی که دی عالمي هماغه دی که دی عزتمن وي هماغه شان عجزه دی که دی مشهور دی هماغه شان خوی دی دی بدلیږي نه او سپک سړی به په دې پیژنې کم اصل چې دی د حالاتو سره بدلیږي نه بدلیږي که نه زما دا خبره غلطه ده ها صحیح ده مشهوره مناظره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شوې ده مناظرې ډېرې شوې ده مشهوره مناظره د نجران د نصرانیانو سره شوې وه سیرت کې موږ د هغې تفصیل ذکر کړی او تفسیر کې موږ د هغې وضاحت کړی دی په سورة آل عمران کې څو څو پیرې دا خبره بیان شوې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله زبر تحاصیل دا خبرې ذکر کړو د نجران د نصارا او نجران د علاقه چې اوس هم د نجران د سعودي عرب کې کوم علاقه ده دغه علاقه ده دلته نصارا اوسېدو دا علاقه مشهوره ده د نصرانیانو د دوی شپېته کسان مدینې ته راغلي وو په دې شپېتو کې څوارلس کسان د دوی مشران قدرمن عزتمن او د څوارلسو خبره دریو ته واپس شوې وه یعنې په څوارلسو کې مشران شو دي دری دا به ډېرې عزتمن دي د یو نوم عاقب دی د قوم امیرو مشورې والو د ده رایې چې به نو کار به یې نه کوو د دویم نوم و السید دی د دوی عالم و او دریم و ابو حارث بن علقما دا هم د دوی غټ یو عالم و او دیني مشورې و او دا ابو حارث په دوی کې عربی و خو نصرانی شی و دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې خو ته پته مو ځکه چې هلته دوی خو کتاب ویلی دی آسماني کتابونه چې کوم پوخا نازلې شوي دوی ته ښه پته وه چې پیغمبر دا وصف پکې شتي او دا هر څه پکې بیان شوي دي دوی راغلو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله مناظرې له نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دغه ته وویلې ابو حارثه سره خبره شروع کړه او د عاقب سره چې خپل نوم یې عبدالمسیح او د مسیح بنده او د سید سره الایهم دا درې واړه نصرانیانو خدا درې ونه خپلو کیم ګډوډو ځکه چې بعضو پکې وي یو پکې وي چې عیسی علیه السلام الله دی دې بل وي چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی او دا بل وي چې نه الله د دریو دریم دی والعیاذ بالله الغرض دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله رالو وته وي عیسی علیه السلام الله په دې دی ځکه چې هغه به مړي را ژوندي کول او هغه به برګي مرض والا او بل مرض والا لبه شفا ورکول او هغه به د غیبو خبر ورکو او هغه به د خټو نه د مرغۍ شکل جوړ کو بای کی به پوکه وکړه هغه نه به مرغۍ جوړه شو او موږ چې وته د الله زوی وایو دا وته په دی وایو ځکه چې پلاری نه دی معلوم نو چې پلاری نشتی نو الله یې پلار دی ولیاذ بالله او موږ چې وایو چې دریو دریم دی نو الله چې کله خبره کوي نو الله د خپل ځان مبارک صیغه د جمع استعمالوي
امرنا خلقنا منگا پیداکو منگا اوی نو دا منگا سوک دی یو اللہ دی بل عیسیٰ علیہ السلام دی او درم دی عیسیٰ علیہ السلام مور دی ولیادو باللہ دا درمون شریک دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی خبر ختم شوا چی کلا خبر طول وشوا اللہ قرآن نازل کو دا سورة العمران اولنی اتی آیتون کچھ تا وقت تا ملاو شو دی اقبل قیمتی وقنا بلگ وقو باسی دا دی درون و قیمتی وقنا اگر اتی آیتون سر ترجمه و تفسیر گو رئی یا یو درست تفسیر بسی واو رئی چی کلا دا آیتون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر حقیقت اللہ راہ کارکو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی اسلی ما اسلام قبول کی دا دوانو تیوی کم چی بکی مولیانو اگو تی منگ اسلام قبول کرے و توینا اسلام امنا دے قبول کرے قبولی کئی اگوی منگ قبول کرے دے وینا کذبتو ما درو ہوائی تاسو اسلام نمنشیوی دا دید را سے چی عیسیٰ علیہ السلام تر اللہ زویوائی دا صلیب بندگی کوئی او خنزیر خورائی اگو مسلمان نیشی کئی دے نبیائی ہوئی وی ویزت تووائی اے محمد صلی اللہ علیہ السلام دا دی عیسیٰ علیہ السلام پلار سوکتے دا دا پلار سوکتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قال ایشو اللہ اتنازل کو ان مثل عیسی عند اللہ کمثل آدم دا عیسی علیہ السلام مثال ہم دیسی لیکن چی آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام خب پلار امورم نو اگر اگر امورم نو دا خلابی امورشتی نو استاسو دا اگر بندگی ولی نکوی دا آدم علیہ السلام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا دا آیتون نازل شو تیوی طول خبر وشوا او دوی نمانلا نو اللہ آیت نازل کو سورة العمران کی چیل دوی سر ملاعنو کا ملاعن ستوی یعنی اللہ قرآن کی ذکر کردی چی دوی تو ہے جتا سورا شیخ پل زامن راولی منگ بخپل راولی تاسو خپل خزم رو باسی منگ بیم رو باسو تاسو بخپل مراشی منگ بیم راشو کولاو میدان تبالار شو ثم نبتهل فنجعل لعنت اللہ علی الكاذبین اللہ تبا جزیو کو او لعنت پا شریک پا آگا چاوه او چی سوک دروغ جنده او اللہ دی تباو برباد کی دا خیری بطول راسی اللہ و تعالی طریقو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی تیاری اگو اتوی یا اب القاسم اے اب القاسم منگ پوری دا منگ بلک سوچو کو منگ بخپلو کی مشورو کو بیا برا شو پتا پس دا اس مناظر دا خوا سم رخ کولی اخلاق سم رخ کولی طریقہ لارو نو دا عاقب چو دا پا دوی کمتا نو دتهو يا عبد المسيح ماذا ترى ها عبد المسيح حتى سوي اقول تري اي نصاراو شبيتك سان راغلي تي خي يقيني تاسو تم پتشتي جدا سړي د الله پیغمبر تي او د عيسى عليه السلام په باره کې چې سره وړي د حق را وړي دي خو یاد کړي کله چې یو پیغمبر خیری کړی دي کنه دی قوم په مقابله کې نو دا قوم مشر نه دی پاتې شوی او کشری مشر شوی نه دی دوتا سمپتت خو کدلی پلار نکه دا دین رانی سی او پا دیبانی مضبوطو سی نخپل ملک تا سی کسی پر دیسلی سی نوری مناظری مکوی یا نم نورو مخرابوی رالوی بس منگ رای دادا چی منگ تاثر ملعانا نکو او منگ خیری او دیتا تیار نیو او تا بخپل دین پاتی شاو منگ بخپل دین پاتیو خوز منگ سر یو سڑے ہو لے گا چی اگر زمان ساسو طرف نالتا من شریط کچی علاقہ خو مسلمان ہوں سر دوس خوچی امانتگری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی دیسی امانتگر دسر در لگم چی اگر دی امت امانتگر دی امین دی امت سوک دی ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ بارک اللہ فیک ندوی لارو لارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سراغا وریو دوس دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مناظر ہو یو پیر دیس چل شو عبداللہ بن عباس ہوئی وی دا نجران دا نصارام دا پیغمبر پا مجلس کی ناسو او دا یهود و مولیان امرانو نیو طرف تا یهود دی بل طرف تا سوک دی نصارا دی دا دین مخ کی چی دوی دا پیغمبر سر باسو کی اخفلو کی اوران شو یهودیان ہوئی چی ابراہیم علیہ السلام یهودیو نصرانیان ہوئی چی ما کانا الا نصرانی ابراہیم علیہ السلام سو نصرانیو اللہ ایتون نازل کر ان پا دکا ٹیم کی سبحان اللہ سناشنا وخو سناشنا دورو تعزوه عبرات له ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا
ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إبراهيم عليه السلام لا يهودي ولا نصراني أخو كلك موحده أخو مشركان وكنو تازق شرك براتي مخي الله ورتسوي إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. ده إبراهيم عليه السلام خو يقيني تابدار ده پیغمبر ده راجي ستاسو مغي تناس ده تابدار ده او چاچی پا ده ایمان راولی ده تابدار ده تاسو جاقه جوڑه کرد آقا یهوده و آقا نصرانه نو ده یهود یهودو که یو رپاسه دو اپا یه نصاراو که پاقا مولیانو که ها خبر بل طرف تو آره او تو پتولی چی ونگ خدو خوی اتداغ والی چی منگ ستا دیسی بندگی و کولا کسنگ چی منگ ده عیسی علیہ السلام کو تا دیده پار لگیه دیده دعوت ورکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے معاد اللہ پنانی سم پا اللہ پوری زی خدا اللہ دے توحید طرف تا دعوت ورکوم دا که دینی چیز دی طرف تا دعوت ورکم چیز ما بندگی ورکی اللہ دا کی بارکی میں اتونی نازی کو سورت علی عمران کہ وہاں اتونی نمی بیابا وہ اخرانی دیر ورکی الغرز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ٹیم کی دے یہود و نصارہ سر مناظرہ اکڑا خو مناظرہ پا سمرہ خیستہ انداز سر اکڑا دلتی اہم خبر تو کم دے نصارہ چی دا کم کسان را مخی کڑو پیغمبر سر مناظرہ لے دا پا دیو کی پوہو کنو پوہو ایدین دا فائدہ یاد کی چی کلم چا سر مناظرہ کی اگر دا بیدتیان سر مشرکہ ارچا سر دا دی خلقو پوہ کسان با مناظرہ کی نن سبا خود گپ جوڑ شاید دو کتاب ترخ کی نوری او سل روانی مناظرہ لے آگے عبارتم نیشی ویل یو کس مناظرہ کولا ما واوری دا ام کورنے مناظر تی جوڑ شاید نو چارا تیوی چاگا پلانے ما پی جندو بلکہ ما سر سوق نا سومو وی تدے پوکا مناظری شروع کری او دے مناظرہ ناگا چی مناظرہ ہو لگی ناگا ان الحمد للہ خمد کم ذکر آگا لگا تا حمد او تا خمد منز کی فرق نیشی کولا تا لیسلی مناظر ہو لگا عوام خو بیا دیتا نگوری چی دلیل چا سر دے عوام خو دیتا گوری چالاک پکی کمی ہوو خبری بالتا بیا ہوو نکی گڑی وڑی بشورو کی مناظرہ خو آگا سڑے کی چی پا عربی پوئی گی پا دلیل پوئی گی زمان خوالا زمان یو کسو او کدا خبر چیتا ووری نو بخانتی وارم خو بیان بیکو او ام دے مناظرو دیر گرم گرم بکی دو مناظری کتاو مناظری براو مناظری کتاو مناظری او بے یوزی کی جاخہ جوڑ کردے کسانو سرم دلتا نبیہ گر زیدو با مولیانو پسی چوسی مناظرو لبوزی جاخہ جوڑ کلی دوا اس بسی کسان بود آغا سڑے نو آغا بیدے چی مولا کٹاس بیدے چی آغا چی سنگ مناظرہ کی کین استو او دوی یو عبارت عربی ہوئی آگوی دی پلانی ٹکی سا مطلب دی دی پلانی سا مطلب دی حالتا خود دوی مین مسئلی رہن رازیم پا دی کی قصہ ٹولتا ہو راتا ہو کی پا دی کی زمانگ آگا یار زمانگ نگڑ وٹ کرے ہو او سر علم نو بے یو وقت کی زمانگ کور تا سکسان را گلی ہو یو سو مولیانو بیلتیانو او آگوی زمانگ دی بل یو کس رسو باسم باسم و آخری فیصلی لیزا ما خوادرالو چی فیصلہ با آلتو چی کلے کین استو یو ما اس طرح سورانا پسدہ وی منگ بدی مسئلہ کی باس کوو نو مای بدی من خود دلیل شتی بدی مسئلہ باندی صف مسئلہ مای بدی خود دلیل شتی بسی بخاری کی روایت تے پنورو کتابونو کی عبداللہ ابن عباس نو آگا سی بخاری ما رواق استو اگر حدیث میں روالو ناغوی ما تیوی چی تب نوی روایت ہم دے بیوی دا مناظرہ چکے ایلہ کم ایسا جا خی جوڑا ہوئی کہ دلیل ہم مطلبی خوزر تا دلیل بیشکو او دی ورانو گا او ما تم پتاو چی رازم مگ دا کس پر سمر اوبو کی دے زکر جدا کورنے مناظر دا علمی ندے کڑے او کہ کڑے دے یو آگے پسر تیر شد وی دے بیوی ایلہ کم ایسا پاگی کی
درالو چې عبد الله ابن عباس وی چې زرالما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله هغه په جمع ولاړو علا اتان په اتان باندې اکل شو صبر اتان څه ته وایي په عربۍ کې او بس یو غر ولا او بل غر ولا او زه اوس ناس لکه ما تاسو کیسه سره اوږدوئ خبره مختصر کوي نه نوی دی به د اتان مانه او دی به دا بس ما دا خبره اوس ختموله نو ما لکه اتان کوم داسې غټ شی دی خو ده ته م پته ده خرې ته په عربۍ کې اتان نه وي یا هغه ورته وایي خرې ته وایي که نه نو ما په زړه کښې به اوس دی ورته وایي چې اخې دې جوړه کړې ده مناظرې که چې علم در سره نه ته د څه شي مناظره کې او العلم يزدك او العلماء سركينا قران او حديث يزدك ادب د مناظري يزدك بیا مناظري له ورزه الغرز مناظره کې به کوم سړی را مخکې کیږي چې هغه پوهوي خو اخرنۍ خبره به دا ذکر کو او دا ډېره خوندوره موضوع ده ورب الکعبه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې که خبرې سړی په میاشتو میاشتو ته کینی نه مړېږي که نه غلطه مې وي سړی وایي چې دا خبره ښه اوږده شوه عدي بن حاتم رضي الله ده حاتم طي زوي حاتم طي قرأ پا عربو كي ده پا سخاوت مثالون بياني ده ناشنا سخي انسان ناشنا او ده دي علاقهو حائل كي ده زيري او سي مال تزينشتي ده دي علاقهو يو اصل عربي او ده سي سخي جي سخاوت تپوس مكوان واصل وقت نشتي یو ورځ به د د سخاوت یو څو کیسې بیانوم انشاءالله د ده د زوی مسلمان نه و دی خو اوله کې نصرانی و وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلم او هغه په جومات کې ناست و واوره یې وته وایي چې څنګه زه خلکو ولیدم دا مشهور سړی راغی او د مشهور سړي زوی دی ټول عرب یې پېژني وایي چې څنګه زه خلکو ولیدم د هغه دې ملګرو وایي هذا عدي بن حاتم عدي بن حاتم راغی یا رسول الله عدي بن حاتم را عدي بن حاتم را غټ سړی راغی او دا چا خواله چې راغلی دی د ده په مخ کې دا غټان ټول واړی دي وایي زه راغلم د پیغمبر خواله ګورئ خو لکه چا ماله امان نه و راکړی یعنی د چا په ذمهواري نه یم راغلی دقه شان راغلم او نه مې د پیغمبر سره څه لوز کړی دی دقه شان راغلی یم چې لیکل نه دي شوي وایي چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا سره کېناستم که نه خلکو لار پرېښوده اخذ بیدی زما له لاسې داسې ونیو وی پیغمبر دا ویلو زما در اتونه مخ کې چې زما دا امید دی چې زما په لاس کې به د حاتم د عدي بن حاتم لاس یو ورځ وي وایي زه د پیغمبر سره کېناستم زما دا لاس یې داسې ونیو وایي خبرې شروع کوله په دې کې یو زنانه راغله او د هغه زنانه سره ماشوم ومو وایي یا رسول الله هغه ورته وایي نعم وایي زما تا سره لږ کار دی دا کوم عجز انسان دی ده په عجزۍ باندې که کتابونه ولیکو نه ختمېږي والله زما تا سره لږ کار دی اوس پیغمبر ناست دی ګوره ډېر غټ سړي سره دی وایي ما ته وایي چې لږ صبر زه راځم د هغه ښځې سره او هغه ماشوم سره یې سځي پوره شي ورغې هغوی څه خبره وه هغه یې وکړه هغه خبره یې ختمه کړه بیا راغې زما د لاس یې ونیو نو وایي زه یې خپل کور ته بوتلم د غټو خلکو ملک صاحب مخکې وکړې سړي ته به ګوري زه کور ته بوتلم معمولي سړی خو نه یې راغلی وایي چې کور ته ورتلم نو بالغ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کېښودی شو په هغې باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کېناستو او زه ورسره مخې ته کېناستم نو د الله حمد او ثنای وي وایي بیا ما ته وایي چې ما یفرک ان تقول لا اله الا الله ته د لا اله الا الله نه ولې تښتې ناشنا انداز دی فهل تعلم من اله سوى الله د الله نه بل تاته څوک معلوم دی چې د عبادت حق داری وایي ما ورته وایي چې نه ما ته خو بل څوک نه دی معلوم وایي بیا څه خبرې ترې وکړې څه خبرې ترې وکړې وایي بیا ما ته ووایي چې ته چې د دینه تختې د الله اکبر ویلو نه نو د الله نه لوی درته څوک معلوم دی وایي ما چې نه وایي ما ته بیا وایي چې یهود هغه خلک دي چې الله پرې غضب کړی دی نصارا هغه دي چې ګمراهان دي وی موتی یا رسول الله زیو مسلمان میلمه مستا اسلامی قبول کو زستا مسلمان میلمه ما وی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مخ دا خوشحالی نسم و پڑا قید
بیا په انصارو کې یو ملګری ته آواز وکوي دی به تا سره میلمه وي څو ورځې چې دی په مدینه کې ای د میلمستیا په تا باندې ده هغه وایي چې قربان یا رسول الله نو سحر ماښام به وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راتلم ما په کې بیا نورې واقعې ذکر کړي دي یو روایت کې داسې هم راځي دا روایت امام ترمذي راوړی یو بل روایت کې داسې راځي واخلاق دی وایي کله چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه خبر شوم چې راوتی دی نو وایي دومره مې دا خبره بدي شوه که نه چې تپوس یې مه کوئ نو د وتښتېدم لاړم روم ته او د روم د بادشاه د قیصر سره میلاو شوم دا ډېر غټ سړی دی او ځکه هلته د بادشاه سره میلاو شو خو وایي په هغې باندې ښه وشرمېدم وایي ما چې زه څومره غټ سړی یم زه راغلی یم د قیصر سره پروت یې نو دا خبره مې د دې اولنۍ نه ښه بدي شو وایي بیا مې وایي چې د دې سړي خواله ځم که دروغجن یي نو څه نقصان ماله نشي راکولی او که رښتینی یي یو ما ته خو پته ولګي وایي چې کله چې زه څنګه ورسېدم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله او آواز شو عدي بن حاتم عدي بن حاتم یا رسول الله راغلی وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وایي راشي کینولم وایي ماته وایي یا عدي بن حاتم اسلم تسلم اسلام قبول که په سلامتیا کې وي درې پیرې راته دا وي وي ما وتی چې زه ګوره په دین باندې ما ته ما کوم طرف ته اړی زه په یو دین باندې یم وي ما ته وایي چې انا اعلم بدینک منک ته د خپل دین دومره نه پیژنې څومره چې زه پیژنم وي ما وتی چې ته په زمانه زیات خبرې وي چې وي ما ته وایي چې الست من الرکوسیه ته په نصرانیانو کې د هغه فرقې نه نه د هغه مذهب نه نه چې هغې ته رکوسي ویل کېږي زه حیران شو وانت تاکل مرباع قومک او ستا قوم چې کوم غنیمت او مال راجمه کې څلورمه برخه دې ته خوري لکه ستاسو مذهب کې تاسو دا جوړه کړې ده چې څلورمه برخه به د مشرې ما ته وایي چې هو زه د دقه مذهب هم یم او زه دا خورم هم وایي ما ته وایي چې فان هذا لا یحل لک فی دینک وم ستا په دې مذهب کې دا کار حرام دی اته چې کې ستا په دې مذهب کې دا کار څه دی وی ما ته وی چې ما ته دام پته ده چې ته ولې اسلام ته نه راوړې وی ما ورته وی چې څنګه وی ته دا وی چې په ده پسې کمزوري خلک روان دي که نه ځکه ته نه راځې خو دا واوره یو داسې وخت را روان دی د اسلام به الله داسې خور کړي چې د عراق نه به یوه زنانه یک یوازې عمرې او حج له ځي او د چا مجال به نه چې بره ورته وګوري صرف په د الله نه هېرېږي نور به د هېچا نه هېرېږي وی په الله مې دې قسمي دغه وایي دا عدي بن حاتم او دا ورته هم وایي د کسرا د خزانې به مسلمانان اخلي عدي بن حاتم وایي وایي ومې لیدو په خپلو سترګو باندې هغه عرصه هغه زنانه چې د عراق نه یوازې روانه ده نه هېرېږي د بل چا نصیب د الله نه د کسرا خزانې چې فتحه کېدې زه په کې په خپله ومه په هغه جهاد کې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما د بخښنې خبره کړې وه چې الله به دې وبخښي نو دغه مې امید دی چې دغه مې وینمه دا حدیث امام احمد راوړی دی نو دا اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مناظره وه د چا سره عدي بن حاتم سره څومره ښایسته طریقه باندې څومره ښکلې طریقه باندې پوه کړو نو الله دې موږ پوه کړي د پیغمبر په طریقه باندې په دې به اکتفا وکړو اګر که دا موضوع خوندوره موضوع رسړی وي چې لګیا وی پکې ان شاء الله دا خبره بر رواني جميله بیا پوره کو الله سبحانه وتعالى دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.